Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ورا په سی کې یا په سی پلس پلس کې یو شی دی چې هغې ته موږ وایو فنکشن. نو تاسو نه څوک تپوس کولی شي چې what is function and why we use function او موږ ولې استعمالو function. why we used function. موږ function ولې استعمالو دا یو کوېسچن دی. نو تاسو به د دې څه جواب ورکوئ. ګوره فنکشنز موږ سره مختلف قسمه فنکشنز دي، مختلف ټایپس دي د فنکشن. صحیح شو؟ یو موږ سره سیمپل فنکشن دی. تر اوسه چې موږ څومره ویلو موږ سیمپل فنکشن ویلو، خو پهله موږ د فنکشن ډیفینیشن کوو که نه. نو ګورئ که زه چېرته په یو فنکشن زه ډیکلیر نه کړم که نه، په یو لکه تاسو به کتل چې ما به فنکشن بهر ډیکلیر کولو که نه، نو هغه مین بوډي به ډېره وړه به وه. هغه فنکشن به کال شوی و، زه به بهر لاړم، ما به هلته کار کولو. نو هغه مین بوډي به ډېره وړه وه، په ریډیبل به وه، ښه اسانه به وه. صحیح شوه که نه. نو فنکشن موږ دې دپاره یوز کوو چې موږ یو خپل کوډ ریډیبل کړو. څه کړو؟ وی یوزد فنکشن فار موږ فنکشن استعمالو فنکشن فار ټو ریډ اور کوډ ایزیلی، چې اسانتیا سره موږ خپل کوډ څه کړو؟ پړاو کړو. څه مشکل خو نشته. یا موږ سیکنډ ورډ کې موږ دا ویلی شو آر وی یوز فنکشن فار ماډولرایزیشن MODULARAZATION ماډولرایزیشن. صحیح شو که نه. ماډیول کې موږ خپل کوډ تقسیم کړو. لکه مطلب که زه د سم دپاره فنکشن جوړوم نو بس بیا به جوړ کړم، که د ماینس د ډفرنس دپاره فنکشن جوړوم بیا به جوړ کړم. نو مین به ما سره ورکوټې وي. پوه نه شوئ زما په خبره باندې. نو فنکشن موږ د ماډولرایزیشن دپاره استعمالو. او ماډولرایزیشن څه ته وایي؟ ماډیولز ته وایي. ماډیولز وایي وړې وړې ټوکړې. موږ یو خپل لوی پروګرام په وړو وړو ټوکړو کې تقسیم کړو. ټوکړې خو پېژنې که نه، وړه وړه پیسز، ورکوټې پیسز کې چې کله موږ ډیوایډ کړو که نه. نو فنکشن موږ دې دپاره استعمالو. د فنکشن یو عام اگزامپل زه تاسو ته در کوم. د فنکشن که تاسو وګورئ، فنکشن خو تاسو ته ما ویلیم وو، خو زه اوس چې کوم دی د دې نور فنکشنز دپاره ضروري ده چې تاسو ته پهله عام فنکشن یو ځل وکړم. صحیح ده؟ دا ارشاد به پې پوهیم شي، تاسو له خو درځي خو خیر دی به پې پوه شي. ټیک ده؟ نو زه دلته کې راځم، زه به پهله څه ولیکم چې هیش انکلود او څه به ولیکم iostream ډاټ ایچ ضرورت نشته. او دلته به څه ولیکم یوزینګ نیم سپیس std سیمیکولن ولګوم. څه مشکل خو نه لرئ که نه. بیا به زه څه وکړم چې یو مین فنکشن به سټارټ کړم. یاد ساته چې دا کوم پهلنی موږ سره دی ته موږ پری پروسیسر ډایرکټیوز وایو. څه ورته وایو؟ پری پروسیسر. پری څه ته وایي؟ پری که تاسو وګورئ، که تاسو نه څوک تپوس وکړي چې کله تاسو دا بره استعمالوئ دې ته څه وایي، نو تاسو به ورته وایئ چې پری پروسیسر ډایرکټیوز ورته موږ وایو. څه ورته وایو؟ پری پروسیسر ډایرکټیوز. پری څه ته وایي؟ پری وایي پیله ته، ابتدایي جریان، سټارټ. پری وایي سټارټ ته، شروع ته، یو شی چې شروع کېږي. او پروسیسینګ خو تاسو پېژنئ که نه چې کله پروسیسر په څه باندې کار کوي نو هغې ته موږ پروسیسینګ وایو. څه ورته وایو؟ نو پری پروسیسر مطلب چې پروسیسر د ټولو نه پیله چلی، پروسیسر د ټولو نه پیله چلی، پری پروسیسر دې ته وایي. ډایرکټیو څه ته وایي؟ چې دا موږ سره کوډز دي، واړه واړه چنکس دي. چنکس نوم هم اورېدلی دی کله؟ وړې وړې ټوکړې بیسټ کې اوسه پې ووه. صحیح شو؟ نو دې ته موږ چنکس وایو. وړو وړو ټوکړو کې موږ خپل کوډ تقسیمو، خپل کوډ وړو وړو ټوکړو کې واچو، چنکس کې واچو. نو پری پروسیسر نو ډایرکټیوز هم همداسې دي. ډایرکټیوز وړې وړې ټوکړې دي د کوډ چې دا موږ سره بېلې پرتې دي. چې کله موږ هیش انکلود وکړو، چې کله یو شی موږ هیش انکلود سره واخلو، نو د دې مطلب څه چې دا اوس ته انکلود که مطلب دا فنکشن چې د بیل پروت دی هغه اوچت که زما به دې فنکشن کې واچوه. صحیح شو که نه. دې نه پس پوه شوې ته؟ ښه دې نه پس ګوره ما لیکلي چې یوزینګ نیم سپیس std. نو چې تاسو وګورئ که دې ته زه دلته نوم ولیکم، دې ته زه نوم ولیکم چې پری پروسیسر، دا یو ځای خلک لیکي ښه، پری پروسیسر ډایرکټیوز. څه مشکل خو نشته که نه. دا په ډیسکټاپ باندې سیف کړو. ښه اوس دا یوزینګ نیم سپیس std
اوس چې تاسو څومره په سی پلس پلس کې کوډ کوي مخکې به د دې ضرورت نه و دا یوزینګ نیم سپیس مخکې نه و خو دا اوس داسې راغلی دی فار ایگزامپل که ته اوس سی آوټ د ځان لپاره یوزر ډیفاین استعمالوې نو دا هغې ته نه پرېږدي او دا چې څومره ډایرکټیوز دي دا پروګرامز چې کوم دي دا په نیم سپیس کې پراته دي په څه کې پراته دي په نیم سپیس کې او مین پروګرام زموږ دې ځای نه شروع کېږي ښه تاسو دلته راشئ ان د ما مین پروګرام دلته سټارټ شو نو څومره آسان دی که زه اوس چاته داسې ولیکم چې شو او زین دا بریکټ شروع کوم او بریکټ کلوز کوم سیمی کولن لګوم سو لګوم سیمی کولن لګوم نو بس خبره ختمه شو نو مین زما څومره ورکوټې شو کنه شو مین زما ورکوټې شو کنه او دا شو فنکشن ورته زه بر ډیکلیئر کولې شم ګوره وایډ شو فنکشن دی او دلته کې مونږ سره دا وایډ د دې ریټرن ټایپ دی او دلته کې ورته زه لیکم چې سی آوټ هلو ورلد دا ما یو آسان سمپل چې کوم دی تاسو ته یو فنکشن ولیکلو څنګه چې څنګه ګوره کمپایلر بدل ته مین ته راشي کنه نو چې هغه څنګه شو فنکشن وګوري نو هغه به شو فنکشن را پیدا کوي نو شو فنکشن به الریډي پهله نه کمپایل شوی نو شو فنکشن خو هغه پیژني کمپایلر خو ګوره پهله سره نه سٹارټ شي پهله به ما سره آیو سټریم چې کوم ډایرکټیوز دی به سره ایډ کی بیا به یوزینګ نیم سپیس اس ټی ډی را سره ایډ کی بیا به دا فنکشن ریډ کی نو هغه به چیرې دا فنکشن چرته دی مین کې استعمالي نو ځان سره به وچت کی او ګوټ ته به کیدی چې بیا کله مین ته راشي او کمپایلر دلته شو ته راشي نو هغه خدای یو ګوټ کې کېده دا فنکشن وروچت کې مونږ ته به وخی پوه نه شوي او تاسو وګورئ نو ګوره بیل حصو کې ما تقسیم کو کنه مین زما سره راځي مین مونږ سره بیل پروت دی او دا ګوره مونږ سره کوډ بیل پروت دی دا مونږ سره یو بیل چانکس دی دا مونږ سره وګورئ یو بیل ماډیول دی ام او ډي یو ال ای ماډیول دی ار یو چانکس ورته هم یا مونږ سره یو بیل چانک دی بیل لګا نه چانک موږ سره یو بیل ماډیول دی او دا وګوره دا موږ سره د پروګرام یو بیل ماډیول دی ام او ډي یو ال ای ماډیول او چانکس نو ګوره دا په چانک څومره په اسانتیا کې څومره اسانتیا سره موږ دا پیژندلی شو کنه شو پیژندلی دا موږ سره بیل ګوره ټوکړي دي کنه یو ټوکړه دا یو ټوکړه دا پوه نه شوي که تاسو دلته راشئ اوس ایگزیکیوټ ته او په ایگزیکیوټ کې تاسو کمپایل کوئ او رن هم کوئ نو تاسو ته به دا فنکشن دی اوس شو کړي چې هلو ورلد ورته به لږ شان صبر وکئ خوان ریټرن ایگزیسټ سټیټس خدای دې نه به دا وایډ ختم کړو د دې ضرورت نشته صحیح شو دلته به زه دوباره راشم دا به ایگزیکیوټ کوم کمپایل ان رن ته ګوره ما ته ښایي که نه هلو ورلد څه مشکل خو نشته څومره اسانه خبره ده کوډ ما په ټوکړو کې تقسیم کړی دی ښه دې نه پس اوس زه راځم په دې خو پوه شو ته که نه لږ صحیح شوه او که زه دې ته څه ویلیوز پاس کوم څنګه به پاس کوم نو اوس ګورئ زموږ سیکنډ چې کوم دغه دی که نه پاسینګ ویلیوز ټو ا فنکشن پاسینګ ویلیوز ټو ا فنکشن یو فنکشن ته ویلیوز پاس کول دا به موږ څنګه کوو چې کله ایته مون آرګومنټس وایو څه ورته وایو آرګومنټس پاسینګ ورته هم وایو آرګومنټ پاسینګ ورته هم وایو صحیح شو څه مشکل خو نشته یا پیرامیټر پاسینګ ورته هم وایو پیرامیټر پاسینګ پیرامیټر ورته هم پاس کوو د دې مطلب څه دی د دې مطلب دا دی که زه دلته کې یو ویریبل ډیکلیئر کوم فار ایگزامپل یو انټیجر ویریبل واخلم ا او دې کې زه څه واچوم 15 او سیمی کولن کې سیف کوم او زه دلته کې څه شی وکم چې زه دلته کې دا ا پاس کوم څه ته پاس کوم دی نو چې کله زه دا ا پاس کوم نو په دې ا کې څه پراتی دي ارشاد 15 به چرته ځي دې فنکشن ته راځي کنه راځي نو زه به دلته ایکسپټ کوم دلته به څنګه څه کړم نو دلته ورته یو ویریبل ډیکلیئر کوم فار ایگزامپل ما ورته یو ویریبل ډیکلیئر کو ا اخلي او که هر څه اخلي ستا خو خدا ما ایکس واغستو څه مشکل خو نشته او زه دلته کې راځم سی اوټ کلیک کوم چې the value of a is equals to صحیح شو فاصله ووالما او دلته کې به زه څه شی وکم چې زه بدلته کې دا x ایکو کوم x به زه ځان ته سی آوټ کوم نو ګوري ورته اوس که زه دلته ایگزیکیوټ ته راشم په کمپایلینګ ما اوس د شو فنکشن ته a پاس کو سمې ورته پاس کو a نو هغه a به x ته راشي که نه نو چې څنګه دا x ایکو کوم نو د a ویلیو به راته 15 ښایي که نه صحیح شو نو ما ته د یو ځای نه بل ځای ته ویلیو پاس کا نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ آرګومنټ پاسینګ وایو څه ورته وایو آرګومنټ پاسینګ دلته کې ورته لږ شان صبر وکئ او تاسو وګورئ ما ته ښایي که نه ښایي 15 پاس شوی دی دلته کې خو ما ایکو کړی دی x خو په x کې څه پراته دي د a ویلیو پرته ده که نه پوه نه شوئ زما په خبره صحیح شو نو اوس
که زه په دې x کې څه چینجز وکم په څه کې چینجز وکم په x کې چینجز وکم په x کې څه پراته دي یو پروت دی کنه 15 پراته دي کنه که زه په دې x کې واچوم equals to x plus x plus 7 پکې واچوم سیمی کولن نو په x کې پهله څه پراته دي 15 او وسو شو 12 نو اوس به دې ماته څه کوي 12 به ماته کوي څه براته کوي 12 او زه دلته کې راځم زه دلته سی اوټ a کوم the value of a is equal to او دلته the value of x is equal to so مشکل خو نشته دلته کې براشم او دلته به زه د a value ځانته equal کوم سیمی کولن کنټرول اس سره وسیب کوم څه مشکل خو نشته دلته کې ماته چې د a value equal کوي څه براته equal کوي 15 او دلته براته چې د x value کوي څه equal کوي 12 نو که تاسو ګورئ تاسو دې خبرې د لک سوچو کوي دې کې زما یو پوینټ دی تاسو ورته سوچ نه کوئ اوس درته کلیر کوم ښه the value of صبر وکړه خلل د یو بیک سلیش n واچو کنه چې موږ نیکسټ لاین ته کوشو زه بدل د یو بیک سلیش n واچو ٹھیک ده کنه چې کله بیک سلیش n واچو نو هغه به موږ ته نیکسټ لاین کې ښایي صحیح ده زه بدل د ایگزیکیوټ دراشم کمپایل ان رن باندې به کلیک کوم ته بلک شان صبر وکړئ نو the value of x 12 شو خو the value of a 15 the value of a کې خو څه چینجز راغل کنه the value of a کې چینجز راغلي دي نه دي راغلي صحیح شو کنه نو دې ته مونږ وایو passing arguments څه ورته وایو to a function passing arguments to a function مونږ سره اوس یو بیل شی دی بعض ټایم کې مونږ ته داسې مهمه شي زم چې زه دلته کې د x value چینج کوم چې په کار چې د a value ځان سره چینج کوم دا یو کار کوم نو دا د فنکشن مونږ سره یو بل ټایپ دی نو هغه کې مونږ څنګه چل کوو دا غي مطلب څه یو خو مونږ سره داو کنه argument passing values to a function یو خو مونږ سره داو یو مونږ سره بل له کته دلته لاندې راشي او ته دلته کې وګوري دلته راشه دا مونږ سره دویم شو صحیح شو دا خو passing values to a function شو کنه یو مونږ سره بل له چې passing reference as reference خو بیجنی کنه څه ته وایي address ته وایي passing reference څه ورکو دا spelling e په پیله راځي زما په خیال passing reference as an argument د argument په تور باندې ورته زه reference پاس کوم ګوره که تاسو دلته راشي وګورئ نو اصل کې ګوره د a کې څه پراته دي 15 پراته دي نو د x ته صرف او صرف 15 پاس کیږي څه ورته پاس کیږي 15 خو که زه داسې کار وکم چې زه دلته راشم او زه دلته یو n% اضافه وکم n% نو اوس به څه چل کیږي په د x کې به څه سیف کیږي اوس به د a value نه سیف کیږي اوس به د a value نه سیف کیږي اوس به د a address سیف کیږي څه به سیف کیږي د a address ګوري ورته زه دلته راغم او زه سی اوټ x کوم څه کوم سی اوټ x کوم کنټرول اس سره به سیف کوم زه به دلته ایگزیکیوټ دراشم کمپایل ان رن به وهم او ته وګورئ چې د value of x کې به اصل کې د a address پروت دی د a چې کوم address دی a کې ګور او ما 15 پکې پروت دی په x کې ما 15 پروت دی دا n% موږ څه د لپاره استعمالو د اډرس لپاره او چې کله موږ اډرس شو کوو نو بیا وسره د کومه پوینټر لګاو کنه لګاو ورور انا ما ماته اډرس خی کنه پوینټر بلګوم خو زه دلته د پوینټر خبره نه کوم زه دلته یو بل خبره کوم دلته زما پوینټر سره کار نشته دلته زما خبره سره زم چې زه په x کې چینجز وکم چې دلته ګلاندې a خپل چینج زه دا کول غواړم چې زه په x کې چینجز وکم چې ما سره a څه شي بل چینج شي وردا x ته او دا ما سره x ته صحیح ده زه ګوره په x کې چینجز کوم پس کې چینجز کوم د a ویلیو سره 15 راغنه نو دی ما ته دلته د a ویلیو څه خي 15 او د x ویلیو راته څه خي 15 ولی چې زه دې نه 15 پاس کوم خو که زه داسې کار وکم چې x equals to x plus 7 او سیمی کولن نو دلته ما بس کې چینجز وکړو په x کې می چینجز وکړو خو دلته په څه کې چینجز کیږي په a کې به هم ور سره چینجز کیږي ولی چې دا ما پاس کړی څه شی دی ریفرنس څه می پاس کړی دی ریفرنس می پاس کړی دی که زه دلته راشم ایگزیکیوټ باندې کلیک کوم او کمپایل ان رن وهم نو تاسو به وسو ګورئ چې دواړه به ما د 12 خي ان شاء الله که الله پاک ته منظوري د a ویلیو 12 ولې خي وای ما د a ریفرنس پاس کړی دی چې زه په x کې چینجز کوم نو په a کې به خامخا چینجز کیږي پوه نه شئ زما په خبر
که اوس هم نه یې پوه نو الله پاک هم پوه که ته پوه شوې ارشاده اصل کې ما د ا ایډریس پاس کړی دی که زه په ایکس کې چینجز کوم په ایکس کې تغییر راولم په ای کې به خامخا تغییر راځي پوه نه شوې بعضې ځینو کې موږ ته د دې ضرورت چې موږ وایو چې یاره موږ داسې کار وکړو صحیح ده صحیح شو نو دا موږ سره د فنکشن دې ته موږ څه وایو argument passing using argument passing reference as an argument نو بیا به موږ سمپل اسان کار دی نور پکې څه نشته نور څه چینج نه دي دلته به صرف تاسو n% ولګوئ یاد به یې درته که نه اصفه ته پوه نه شوې صحیح شوه ښه دې نه پس موږ راځو موږ سره بل څه شی دی default value to a function په دې خو پوه شوئ ټول که نه دې کې خو څه مشکل نشته اوس زه راځم default value to a function اوس default value to a function څه شی دی ګورئ که چېرې زه یو فنکشن ډیکلیئر کړم څه ډیکلیئر کړم یو فنکشن ډیکلیئر کړم هماغه شو فنکشن صحیح دی یا یو سم فنکشن واخلم څه فنکشن واخلم سم فنکشن زه دلته کې یو دوه ویریبل اخلم ارشاده ګوره ورته ویریبل موږ انټیجر سره ډیکلیئر کوو یا فلوټ سره ډیکلیئر کوو یا کریکټر سره یا سټرینګ سره مختلف دي یا اریز اخلو نو زه یو اخلم انټیجر ا وامې غستو که نه په دې کې زه اچوم څه 15 سیمی کولن یو زه اخلم انټیجر بی په دې کې زه څه اچوم پکې 8 سیمی کولن څه مشکل خو نشته زه یو سم فنکشن کال کوم څه کال کوم یو سم فنکشن کال کوم او هغه سم ته زه څه پاس کوم ا او بی ورته پاس کوم څه ورته پاس کوم ا کاما بی ورته پاس کوم څه مشکل خو نشته دې ته موږ څه نوم اخلو دې ته موږ وایو فکسډ ویلیو ټو ا فنکشن څه ورته وایو یا فکسډ ویلیو چې کله مونږ یو فنکشن ته رسو نو هغې ته مونږ دا وایو ګورئ زه پهله راځم دې ته دوه ویلیوز داسې کوم که نه نو زه به دلته سم ډیکلیئر کړم څه به ډیکلیئر کړم سم فنکشن به ډیکلیئر کړم څنګه به ډیکلیئر کوم وایډ به واخلم او دلته به سم ولیکم او دلته کې به یو دوه ویریبلز اخلم که نه څه به اخلم دوه ویریبلز یو ما واغستو انټیجر ا یا انټیجر ایکس مې واغستو کاما بل مې واغستو انټیجر وای څه مې واغستو انټیجر وای او په دې کې مې واچولو 15 دا مې څوک اوس ګورئ ورته صحیح شو زه دلته راځم لاندې او زه دلته سمپل لیکم چې سی آوټ او د سم از اوس هم پې پوهیږم ښه د سم از ایکولز ټو او دلته کې به زه څه ایکو کوم ایکس پلس وای چې کله زه دا ایکو کوم نو ماته به څه ښایي 15 واته چې خپلو کې پلس چې څه راځي 14 او دلته کې اوس د ا ویلیو دلته کې به ا راشي 15 که نه او دلته به څه راشي 8 نو 8 او 15 14 به راته ښایي او که د دې وای ویلیو دلته ما 15 کړې ده 14 او 15 څه به راته ښایي پوه نه شوئ زما په خبره لس به ښایي که 14 به ښایي 14 ښایي که نه دلته کې خو ما د وای ویلیو چینج کړې ده د وای ویلیو مې چینج کړې ده ها لس به ښایي اوله 15 ها څه وایي دلته مې د ا ویلیو 15 پاس کړه دلته 15 راغله دلته مې د بی ویلیو پاس کړه 8 وای ته 8 راغله خو دلته کې د وای ویلیو چینج شو 15 شو بیا صحیح شو نو 15 دې کې 15 پروت دی که نه نو 15 لس نو ماته به لس ښایي نه دا خبره یاد ساتئ هیڅ کله هم دې تا ته لسو نه ښایي دې به تا ته 14 ښایي ګورئ ورته زه دلته ایگزیکیوټ ته راځم او دلته تاسو ته په دې باندې کلیک کوم صحیح ده ورته لږ شان صبر وکئ نو 14 راته ښایي لس راته ولې نه ښایي لس راته ولې نه ښایي وایې لس راته دا ماته یې ولې لسو نه ښیلو ځکه استاد چې هلته مونږ دغه واسطه هلته ورته ما ویلي دي چې ا او بي درته زه رالیږم که ته دلته کې وای سره هر څه کښې نو دې ځای کې زه ستا نه منم پوه نه شوې خو که زه داسې کار وکړم چې زه دلته کې راشم او زه یو بل فنکشن کال کړم سم او دوباره هم دا سم فنکشن کال کړم او صرف ا ورته پاس کړم څه ورته پاس کړم صرف ا نو د ا ویلیو به دلته راشي څه 15 او د وای ویلیو دلته څه شی ده 15 نو 15 لس به کېږي صحیح شو که نه پوه نه شوئ او دلته کې به زه یو بیک سلیش ان واخلم بیک سلیش ان چې تاسو ته پته ولګي صحیح ده دلته به زه راشم دا به کلوز کړم پهله او دلته به زه دوباره راشم په ایگزیکیوټ باندې به کلیک وکړم کمپایل اینډ رن به ووهم نو تاسو به دلته کې اوس وګورئ چې تاسو به فرق خپله معلوم شي چې څه چلو شو 14 او لس پهله ورته څه راپاس شوي دي پهله ورته د ا او بي ویلیو راپاس شوی دی 15 واته هغه به دا وایي اګنور کوي
کچره زه ته یو ویلیو را پاس کوم نو اله به د وای ویلیو 15 اخلي وزه ورته دواړه ویلیو باندې پاس کوم نو دی به دا وای اګنور کوي د دې ویلیو 15 به اګنور کوي دا به نه پیژني کوی نشوي زما په خبره مهرانه عبدالهادي زبیح الله ودو خونی ارشاد خان استاد سنو دی رحم الله ها رحم الله رحم الله پوه شو کنه څه مشکل خو نشته صحیح شو او اوس یو بل کار وګورئ نوم ورته ورکړه خپل خپل نوم به ګولي خپل نوم دې څه دی صحیح شو نو دا مونږ سری دغه دی او اوس تاسو زه یو بل څه شی خیل غواړم دې ته مونږ سنو مالو دې ته نو مونږ اخلو فنکشن دغه ورته وایو اور لوډینګ هو دې نه وایي ډیفالت ویلیو پاسینګ ټو ا فنکشن دې دا ډیفالت ویلیو پاسینګ ټو ا فنکشن مونږ وایو څه ورته وایو ډیفالت ویلیو اور ډیفالت ویلیو پاسینګ ټو ا فنکشن عبدالهادي دا خبره نه وی دي کنه دام زړی دي ها اوس زه راځم فنکشن اوورلوډینګ دا فنکشن اوورلوډینګ چې موږ اوس وایو چې فنکشن اوورلوډینګ څه شی دی صحیح شو نو یاد ساتئ functions having same name چې نمونه یو رنګي وي but different parameters values نه values ته وایي parameters are called هغه ته مونږ وایو یا are called functions overloading ورته هغه ته مونږ function overloading وایو اوس دا پیژنې چې function overloading څنګه دی هغه function چې نمونه خو یې سیمي خو پیرامیټر یې ډیفرنٹ دي خوند کوي کنه کې C++ ها چې فنکشن چې هغه یو رنګي او ډیفرنٹ پیرامیټر دي فور ایگزامپل ما ګوره ما دلته کې یو فنکشن a انټیجر a او b می واغستل صحیح شو زه دلته کې یو فنکشن کال کوم او دا هغه فنکشن او یو مې دلته بل ویریبل او واغستو انټیجر c او هغه کې مې واچول 9 سمې ورته واچولو 9 یو مې بل ویریبل واغستو فلوټ d پاره کې مې واچولو 15 سیمی کولن څه مشکل خو نشته زه یو فنکشن کال کوم څه کال کوم سم فنکشن کال کوم او په سم کې زه دوه ویریبلز پاس کوم څه پاس کوم a کاما b نو زه بدل ته یو فنکشن ډیکلیئر کوم سم او دا غي د لپاره به څه شی وکم چې دوه ویریبلز بدل د کی واخلم لکه انټیجر x کاما انټیجر y څه مشکل خو نشته کنه او زه بدل د کی سولې کوم چې c out او د sum is سیمیکولن بولګم او د sum is equals to دلته کې بدنه راشم بهر به راشم او دلته کې بس وکم x plus y څه مشکل خو نشته نو چې ځکه کله مزدا فنکشن کال کوم څه چل کیږي ایگزیکیوټ در اعظم کمپایل اینڈ رن وهم Why do you post that? ریټرن ټایپ اوسه نشته ریټرن ټایپ ضرور لیکي زه خو څه ریټرن کوم نه کنه بس وایډ نو لیکلو او که چېرته ما ریټرن کوله دلته می سیف کوله مین کې نو بیا به ما انټیجر لیکلو ها صحیح ده ورته بلک شان صبر وکي او تاسو ګورئ د sum is 13 راو کنه یو بي ویلیو می پاس کوم زه اوس دوباره یو فنکشن کال کوم او دا غي نوم هم د sum سمې مې ده sum او هغه ته هم زه دوه ویلیوز پاس کوم س هغه ته زه درې ویلیوز پاس کوم a کاما b کاما c درې ویلیوز می پاس کړ نو زه بدل تاسو یو بل فنکشن ډیکلیئر کوم کنه sum سب کوم یو فنکشن به ډیکلیئر کوم sum او void به واخلم کنه void او sum فنکشن چې کله فنکشن ډیکلیئر کړي دا سي سٹارټ شو دا سي کلوز شي بس او دلته بس اوس درې ویریبلز اخلم انټیجر x کاما انټیجر y کاما انټیجر z څه مشکل خو نشته صحیح ده زه بدل دراشم او ما غرنګي بولی کوم چې c out اول دغه د sum is equals to اول دغه x plus y plus z څه مشکل خو نشته تاسو دلته ایگزیکیوټ دراشي نو کمپایل اینڈ رن ته لاړ شي تاسو به وګورئ تاسو په خپل ښکار شي یو بیک سلیشن بګي پکارو خو زوس به پکې والو ان تاسو دلته وګورئ تاسو که وګورئ کنه دلته کې د دوړو سم دی چې کله دا فنکشن کال کیږي sum
نو دی به کم یو فنکشن کال کوي دا یو به کال کیږي چې دا پهلنی کم راځي کمپایلر دا یو به راځي او کدا دویم به راځي چې کم دا یو پهلنی راغو سم او A او B راغو نو دا فنکشن به کال کیږي کدا به کال کیږي کم یو به کال کیږي کم یو فنکشن به چې پهله دا یو راغو کنه سم نو سم فنکشن خدام دی او سم فنکشن خدام دی کم یو به کال کیږي دا فنکشن به کال کیږي کدا به کال کیږي چې پهله صرف دا راشي مړه دا به کیږي دا به کیږي کم یو فنکشن به کال کیږي اولنې به ولې راځي اولنې راځي بیا دویم مثال ځکه چې وی الته ما ورته زه داسې کومه کنټرول ایکس اوس بس کی اوس به من دا راځي اول کم یو به پهلا راځي چې دا سم څنګه ځکه کال کم دا فنکشن به کال کیږي که دا فنکشن به کال کیږي ارشاد سوي دویم کال کیږي ته سوي دویم یاد ساتئ دې کې 100 پیرامیټرز دي دو پاس کیږي او دو په کم فنکشن کې دي د لاندې نه کېږي نو دا به کال کېږي که دا بر یو که دا لاندې دا ضروري نه ده چې دا خو لاندې دی وا بره دی نه دا خبره یاده ساته صحیح شوه پوه نه شوئ زما په خبره څنګه نه نه دي ډیکلیر شوی که نه نه دي ډیکلیر شوی څه خبره نشته ډیکلیریشن خو شوی دی فنکشن خو ډیکلیر شوی دی ارګومنټ هر څه پکې راغلي دي دلته کالینګ نه دی شوی دې ته موږ فنکشن کالینګ وایو دې ته موږ څه وایو دې کې دا فنکشن کالینګ کېږي ښه فنکشن کالینګ او دا دلته کې چې کمی نو دا فنکشن څه شی دی فنکشن باډي ده فنکشن باډي ده دلته ډیکلیر شوی دی یا ورته موږ ډیکلیر هم ویلی شو څه ورته ویلی شو ډیکلیر ډیکلیر شوی دی دلته پوه شوې نو اوس به دا چې کله دی ګوري دوه اټریبیوټس نو دی به دا کال کوي ښه نو دی ګوري تاسو ما دا خبره کوله چې دوه پیرامیټرز دي نو دی به دوه پیرامیټرز والا فنکشن ګوري هغه دا دی صحیح ده او که زه داسې وکړم چې سم سیمی کولن او دلته پاس کم A B کاما C کاما D درې مې پاس کړل کنه درې سوري درې مې پاس کړل کنه او زه دا دې نه ختم کم ختم مې کنه نو اوس به کم فنکشن دی ګوري دی به درې پیرامیټرز والا دا به ګوري دا به نه کال کیږي پوه نه شوئ زما خبره دې ته موږ فنکشن اوورلوډینګ وایو ګورئ فنکشن نومونه یو رنګ دي خو چې کم پیرامیټرز دي یا پکې ډیفرنٹ دي سیم نه دي صحیح شوه نو داسې موږ کولی شو او اوس که زه دلته راشم ایگزیکیوټ ته او دا زه رن کم داسې کار به وکړو چې دا به ختم کړو او دلته به بیک سلیش ان ووهو څه به ووهو بیک سلیش ان دې خوا ګوره ښه مهرانه کمپایل اینډ رن باندې به کلیک کو او اوس وګورئ تاسو به موږ سره دواړه ویریبلز به موږ سره به دا فنکشنز کال شي د سم از 22 او د سم از 13 راغو که نه او پهله دا فنکشن کال شوی دی که نه نو دا بیک سلیش نو ما ته پکار دی پهله به دا فنکشن کال شي که نه د دې انسر به روزي بیا به ورپسې دا یو روزي څه مشکل خو نشته او اوس که زه ایگزیکیوټ ته بس دوباره خو ایگزیکیوټ کوم نه بس ټیک دی پوهېږئ پې که نه انسر یې راځي خو که زه داسې کار وکړم چې همداسې یو فنکشن واخلم او هغې ته څلور ویریبلز پاس کړم A B کاما C کاما D نو دی به اوس څلور فنکشن والا څلور ویریبلز والا دغه به ګوري ښه لکه زه اوس سم واخلم که نه او زه دلته کې څو واخلم څلور درې دغه ویریبلز والا انټیجر X کاما انټیجر Y کاما انټیجر Z کاما او فلوټ مې اغستی دی هغه ویریبل فلوټ ای مې واغستو بس څه مشکل خو نشته او زه چې کله دلته کې ولیکم چې سی آوټ سیمی کولن the sum of four numbers is equals to دلته کې به راشم او دلته کې به څو کومه چې x plus y plus z plus e څه مشکل خو نشته نو دی ما ته هغه وښیي نو پهله به راته دا وښیي بیا به راته ورپسې بیک سلیش ان دا وښیي او ورته به بیک سلیش ان واخلم دا به ورته وښیم او the sum of two numbers are equals to دلته r راځي یا او دلته هم r راځي انګلیش هم ستاسو ویک دی ورور the sum of three numbers are
equals to this. صحیح شو نو غزل د ایگزیکیوټ دراشم او کمپایل ان رن وهم نو تاسو بوله پته لګي چې سره راځي. خیال هم دی چې کله 2 نمبر نو هغه فنکشن کال شوی، که 3 نمبر نو دا دلته کې بار څه فرق نه پروزي کته هر څه کې نو پرابلم. صحیح ده؟ کم یا راول واو دینه پس موږ سره یو بل فنکشن دی چې په دې خو پوه شوي کنه. وګوره نو فنکشن هیوینګ سیم نیم خو پیرامیټرز پکې چینج دي نو دې ته بیا موږ څه وایو؟ ارشادي ته موږ څه وایو؟ فنکشن اوورلوډینګ ورته وایو. یاد به درته نه حیران خا دینه پس موږ راځو موږ سره یو لاست کار دی چې هغې ته موږ وایو inline function. څه ورته وایو؟ inline function. اوس inline function څه شی دی؟ inline function هیڅ بدل شی نه دی، هم هغه سیمپل چې څنګه موږ سره د عام فنکشن دی هم هغه فنکشن دی، خو انلاین فنکشن څه کار کوي چې دا فاست دی په نسبت د عام فنکشن. د نورمل فنکشن نه دا څه شی دی؟ فاست دی. او بل کار څه کار کوي چې دی څنګه کمپایلر راشي کنه او کمپایلر چې څنګه دا فنکشن کوي رن کوي نو چې څنګه دی راشي او دا فنکشن وګوري نو ما هغه ټایم چې کم دی کمپایل کی لکه د کمپایل ټایم کم دی. کمپایل ټایم څه شی دی؟ په نسبت د عام فنکشن چې کم دی کم دی، کمپایل ټایم کم دی. صحیح شو؟ او بل خبره به کې څه شی ده نور به کې دومره خاص نشته، کمپایل ټایم کم دی. خو یاد ساته کمپایل ټایم اله کم دی کله ته موږ آرګومنټس پاس نکو ها که آرګومنټ پاسینګ ورته نکو پاسینګ ناٹ نکو ورته آرګومنټ پاسینګ ورته ناٹ نو نکو اله به د چې کم دی ټایم کمی کوم ورته آرګومنټس پاس کو کنه نو ورګه د ټایم زیات دی. پوه نه شوي؟ او انلاین فنکشن خلک څنګه یوز کوي چې یو فنکشن نه پهله صرف یو انلاین کی ورډ استعمالوي. انلاین کی ورډ لکه کی ورډ وای، کی ورډ هم ورته وای، ریزرved ورډ ورته هم وای. صحیح شو کنه؟ لکه هغه ورډ چې موږ ایز ا ویریبل نشو استعمالولی نو دا انلاین تاسو صرف یوز کوي. ګوره زه دلته یو ویریبل یو فنکشن ډیکلیئر کوم، شو فنکشن می ډیکلیئر کو، ډیکلیئر می کو کنه. صحیح شو؟ سیمی کولن دلته چې زه دا شو فنکشن علم نو زه به څه کوم چې پهله به ولیکم انلاین. ګوره دا ریزرved ورډ دی، وګوره تور شو غټ شو کنه بولډ شو. دلته به ولیکم چې وایډ، دلته به ولیکم چې شو فنکشن او دلته کې به سیمی کولن او دلته به سمپل ولیکم چې سی آوټ او دلته به ورسره ولیکم چې inline function calling. inline function calling څه مشکل خو نشته. inline function ما کال کو که زه دلته کمپایل ان رن ته راشم او ورته به دا سلیکشن صبر وکړي. خیال هم دی دی او پای کې څه فرق نشته خو صرف inline function که تا نه څوک تپوس وکړي نو ورته وایي چې یاره دا چې کم دی فاسټ رن کېږي خو که دې ته آرګومنټ پاسینګ ونه کړم که آرګومنټ پاسینګ وکړم نو بیا به د نارمل فنکشن جوړ شي. ښه اکثره دا زموږ په کارېږي بعضې ځینو کې. پوه نه شوي زما په خبره؟ صحیح شو؟ ښه اوس زموږ سره چې کوم زموږ لاست ټاپک دی نو هغې ته موږ پروټوټایپینګ ا فنکشن وایو. پروټوټایپینګ اف ا فنکشن څه ورته وایو؟ پروټوټایپینګ اف ا فنکشن. اوس پروټوټایپینګ اف ا فنکشن څه ته وایي؟ پروټوټایپینګ ټو ا فنکشن. پروټوټایپینګ ټو ا فنکشن. اوس پروټوټایپینګ ټو ا فنکشن څه ته وایي؟ راشي ورته اوس ګورئ تاسو تر اوسه څه شي نو کتل که نه چې څومره ما یو ګوته کړې ده ستاسو ورته خیال نه دی زه چې څومره فنکشنز ډیکلیئر کوم زه د مین بوډي نه بره ډیکلیئر کوم. فار ایگزامپل زه یو داسې هم کوم که نه ما ته څوک وایي چې سر داسې وکړه که نه شو سیمی کولن او زه دلته راځم او زه دلته یو وایډ شو فنکشن اخلم او دلته کې ورته لیکم چې سی آوټ semicolon function calling after the main function. پوه نه شوي؟ زه یو فنکشن کال کوم د مین فنکشن نه بعد تر اوسه چې ما څومره دا شو فنکشن باغستو ما به د مین نه بره ډیکلیئر کولو. اوس ما لاندې واغستو ګورم چې څه کېږي. تاسو دلته ایگزیکیوټ ته راشئ او کمپایل ان رن تک باندې کلیک وکړئ. وایي چې شو فنکشن خو زه پېژنم نه کمپایلر خو سر نه شروع کېږي نو سر کې هغه ته شو فنکشن میلاو شوی نه دی. صحیح شو که نه؟ لاندې خو به هغه له راګوزېږي د کمپایلر خو به لاندې له راګوزېږي چې بره نه خو کیسه ختمه کړي نو بره خو شو فنکشن ډیکلیئر شوی نه دی. نو وټ will you do تاسو بس کوئ بیا کیا کروگے پھر بس کې باندې ورته وګورئ ورته خاندې به ورته. صحیح ده؟
داسې کار وکړي چې دا به مونږ دلته د دې پروټوټایپینګ وکړو لکه زه به ورته یم چې زه وایډ یو شو فنکشن به استعمالوم او کنټرول بس سیمی کولن اوس به یې دې پیژني ان دا وایډ شو نه دی یوزینګ نیم سپیس اس ټي ډي نه پس ورته تاسو دا ډیکلیئر کوي چې یاره زه به یو فنکشن استعمالوم نو اوس به دې ماته رن دې به ماته اوس ایرر نه راکوي ها اوس ته دلته راشه دې خوا ګورئ اوس وګورئ فنکشن کالینګ آفټر د مین فنکشن نه پس دا فنکشن کال کوم فال دا ما پروټوټایپینګ وکړو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ پروټوټایپینګ وایو څه ورته وایو پروټوټایپینګ استاذ دا د مین شو لاندې فنکشن چې دا څه ګټه ورکوي هیڅ خبر نشته ګټه نقصان هیڅ نشته دی تر لري کې استاذ بیا هم کار کوي کنه څنګه به کار کوي شو فنکشن دا لاندې د وایډ نه پورته شو د مین نه کته اوس ختم یې کوم دی دا غنه په بل دا ختم څه دا چې ختم کته دا لاندې چې دا ختم کې چې کال نه کې بیا به څه شي لکه زه یو فنکشن دیم چې ما به کالینګ کولو یار ته ما ته لغوه کېده چې ما ته وروسته کوم یو فنکشنز کال کول ما مین نه بره کال کول که زه دا دیم چې زه مین نه لاندې کال کوم څه چل بوشي خبره دا ده پوه شوې اوس समझ आइए कुछ के नहीं नींद में तो नहीं हो नींद पूरी की है जब आ रहे थे तो नींद पूरी की आपने हाँ फिर पेट खराब होगा आपका खेट हो खराब हुई सही होगा ना या दस सिर्फ दा नहीं देखा تاسو ګورئ تاسو ورته دا ویلی شي چې زه پکې یو انټیجر اخلم a نو دلته کې تاسو انټیجر a ډیکلیئر کړئ انټیجر a ډیکلیئر کړئ او هغې ته فور ایگزامپل واچوئ 15 سیمی کولن او دا a ورته اوس پاس کړئ او چې دا a تاسو دلته پاس کړئ نو دلته کې انټیجر x کې واخلئ او دلته کې ګوره the value of x is in دا اوس ما ورته ویلیو پاس کا the value of the x is equals to دلته براشمه او دلته به صرف x ایکو کوم نو ګوره ما ورته وویل چې زه به یو ویریبل هم اخلم انټیجر a نو ما دا اجازه هم ماته راکوي پوه شوې که نه خو که زه دلته کې انټیجر a وانه اخلم فور ایگزامپل دلته ما انټیجر a وانه غستو او دلته کې زه اوس a پاس کوم د شو فنکشن کې a پاس کوم نو دی به څه کوي ګوره ورته ایرر راوړي چې a خو زه پېژنم نه واټ از a او که زه دلته کې دا واخلم لکه زه اوس انټیجر a واخلم چې مطلب زه به یو ویریبل هم پاس کوم صرف انټیجر واخله ښه a مې ضرورت نشته ایگزیکیوټ ته راشه او کمپایل اینډ رن وکړه نو اوس به یې دې پېژني چې دی خو ورته یو انټیجر هم پاس کوي اوس ګوره ایرر درکوي اوس نه درکوي خو که ته یو ویلیوز پاس کې او دلته دې ورسره هغه ویلیو ډیکلیئر نه کړه لکه زه یو انټیجر پاس کوم یو بل هم انټیجر پاس کوم نو زه به ورته کاما واچوم بل انټیجر نو زه به ورته بیا دلته کې دوه ویلیوز پاس کوم فور ایگزامپل زه یو بی هم دلته کې اخلم انټیجر بی ایکولز ټو 6 سیمی کولن نو a او b ما دوه ویلیوګانې پاس کړي نو بیا به زه دلته دوه ویلیوګانې راواخلم انټیجر y او دلته به زه څه وکړم د ویلیو اف x ایکول ټو دا او د ویلیو اف y is equals to دلته به د y ویلیو ایکو وکړم او دلته به یو بیک سلیش n واخلم چې مطلب چې ته څومره ویریبل پاس کې دی فنکشن کې دا به بره ډیکلیئر کې ښه هغې ډیکلیریشن ضروري دی که ډیکلیئر نه کړي بیا به درته ګورئ مشکل پیدا کېږي پوه نه شوي زما په خبره آصفه صحیح ده اوس به دلته ایگزیکیوټ ته راشم کمپایل اینډ رن باندې به کلیک کوم هلته ګوره هلته لیکلي د هغه په سټ کې نه دي لیکلي صحیح شو نو بیا اوس هم ماته ایرر نه راکوي نو مطلب دا شو چې کله هم تاسو یو فنکشن کوئ چې د مین نه لاندې واخلم نو د هغې ډیکلیریشن د هغې چې کوم دغه دی ډیکلیئر کېدل چې کوم دي هغه تاسو بره ورته خامخا ښایي چې هغې وپېژني که هغې ونه پېژني نو بیا به ګورئ مشکلات درکوي درته بس دی